چې کله خلق وویني چې په جومات کې د دنیا خبرې کوي، فلا تجالسوهم، دې خلقو سره به نه کښېنئ، دې خلقو ته د الله هېڅ حاجت نشته، هېڅ په دې مې سره کار نشته، دې خلقو سره به نږدې نه کښېنئ. اللهم افتح لي ابواب رحمت. ډېر شي مشرات به ښکلي راغلي به مونځ لري او جومات کې به قصې شروع، مازدیګر نه ماښامه پورې به ناست وي، ښه دوڼې به یو بل ته وایي، یو به یو بله ډډه والي، بل به بل بله ډډه والي. حدیث مبارک کې راځي، ګوره سوچ کوه چې دی په دې جومات کې ناست یم، په ټولو ځمکو کې الله ته د دې نه بله غوره داسې غوره ځای ته خدای راوستي، دا خو د رحمت ځای دی. حدیث مبارک کې راځي چې څوک مونځ وکړي او په خپل ځای کښېني، ذکر نه کوي، تلاوت نه کوي، هسې ناست دی، هسې ناست دی، فرشته راشي وایي یا الله د ده ګناهونه معاف کړه، الله په در رحم وکړه، ته به هسې ناست یې او فرشته به تا دپاره دعاګانې وایي. مسجد دومره بهترین ځای دی او مخ د ځمکه، او چې جومات نه وځې نو بیا سخ په مخ کې که اللهم انی اسألک من فضلک، یا الله خپل فضل راله راکړي. د فضل نه مراد رزق حلال دی، یا الله حلال رزق راکړي. چې ته 5 ټیمه مسجد ته دننه کېږي، 5 پیرې وایي یا الله د رحمت دروازې راته کونه، بیا 5 منټه وځي یا الله حلال رزق راله راکړي. ته ګوره اوم به الله حلال رزق درکړي، اوم به الله ښکلی عبادت رسي. خیر الهدي هدي محمد صلی الله علیه، دا د انبیاء لار ده. زه تا ته داسې نه وم چې زه څنګه جومات ته دنده کېږم هغه شانتې دنده شه، نه، نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې بس هغه شانتې